نن پدے موقع اول د ټولن اول د خپل اتحادی پاټو د خپل اتحادی پاټو د مشرانو او د خپل اتحادی پاټو د کارکونانو بالخصوص د جمعیت علماء اسلام د کارکونانو خصوصي شکریا ادا کوم او بیا د خپل شاذل مې د خپل مرګرو د خپل کشرانو د خپل بچو د خپل ځوانانو د خپل سپینګیرو د خپل مشرانو ډیر ډیر شکریا ادا کوم نن چې ما سولیدل نن چې ما سم احساس کړل دا راته دغه خبره کوم چې نن د یو پښتون په حیثیت زه ستاسو په دې مینه او په دې جذبه باندې فخر کوم مقابله زمونږ د یو داسې مقابلہ زمین دیودا سے شادو سردار کیا دروازے پر آنا کے امریکی سر جنگ گئی اور رشتے پہ جرگی گئی مقابلہ زمین دیودا سے نمونے سردار کیا دروازے اداروں لا فوج لا عدالتوں لا ججانوں لا دمکے ور کئی او بیا ور تو رستو پخپو پیوزی او مافے تے واری زمین دا سی سر سر مقابلہ مقابلہ ہاں ماوری دلی دی اگر خفا کی گی اگر بھی ماتا شادو موائی بھی ماتا بیزو آئے بیزو مقابلہ زمین دا سی ہو مقابلہ زمان دا سی او سڑی سر ادا چی اغا پاکستان اول پا آئی ایم ایف حرز کا دا آئی ایم ایف تول شرائط اومنل دا آئی شرائط پا نتیجہ کی دا گرانے او توفان راغے مقابلہ زمان آغا منافق سر ادا چی چا من ما نگرانی مسلطم کا او نا اغا دا آغا گرانے خلاف احتجاج رکی لگا رہے مقابلہ زمان دا آئی سڑی سر ادا چیغه بوی زد بیمان و خلاف روتیم زمد بیمان و خلاف جهاد کم دمر دا ایماندارا دمر ایماندارا چیر توشخانی اگه گره و بیرون ایم پرین و خوطل اگه ایم خرس کرلو او بیا بیا دیتا ہو گو رہے دی زد ہو دی آنا تا ہو گو رہے چی الیکشن کم خو اسیملے تنظم الیکشن کم خود خلق و نمائندگی نکم الیکشن کے و نمائندگی نکے دا نمائندگی حق دار تنے دا نمائندگی حق دار دادی چھ دے وطن دا فاریگی نے توی کرگی دا نمائندگی حق دار دادی چھ باچہ خان بابا نوالا ترنن دا سنگیار خان پورے سری جنڈی سرے وفا کردہ دادی نمائندگی حق دار دے نو خبری خبر ڈیر نکم خبر ڈیر نکم خبر منور انشاءاللہ پیول سم تاریخ ماس خطن کو کا خیری خو بیدار ہو سے سنگ چی من بیدار وینم پی اتفاق سے چی سنگ من متفق وینم اور چی سنگ من دی جلوس لڑاتی ہے دا سی با انشاءاللہ خپل ووٹران رو باسے پش پارسن تاریخ انشاءاللہ زا پا دے ٹول لار چی پا سمر بازار رو را تیر شما دا ہر بازار دا ہر دکاندار پا لار کے چی ہر مرگرے ہس پنگرے ہر کشر ہر مشر و ہر ظلمے والارو او اگر دے جلوس کم استقبال کر دے زبا اللہ تا سوال کوم چی یا اللہ زمان رزتو کا خدا پاک دیر رزتو نا ٹولو لوار کے ستاسو اصرارو ستاسو خواہشو زکمانے اوسو خبری اکڑے